مردان دبا تورانو مردان دبا درانو مردان میں دزلمو مردان دننگیالو مردان دبریالو مردان دا پختنو رازی چی دا مردان دا کرکٹو کڑو ننداری دی مستی تماشی او مستی تماشی رازی چی پا شرک ککڑو را پورتا نغاری دی مستی تماشی او مستی تماشی مستی تماشی دی مستی تماشی دی مستی تماشی مستی مستی احد صاحب ټول نمخ کې قوم تاسو ته د مردان سوپر لیگ د کامیاب انعقاد باندې مبارکباد وایو سویل غواړې مردان سوپر لیگ حوالے سره د مردان سوپر لیگ د حوالے سره خو زده وایم چې مطلب دا یو چیرمن د پاکستان کو ډېر ښه افورت دی انډیویجوال لیول باندې او کلکټیولی د لارجر انټرسټ موږ د مردان ګور نو د سپورټس ریوایول د پارا دې ډېر زیات یو زبردست ایونت ارینج شوی د مردان کې ځوانانو لپاره او فور د جنرل پبلک از نو دې پیرا چې کوم هغه لیکونه سره سمون نه پاتې شوی دي د سپورټس ارینجمنټ لپاره د ایونت ارینجمنټ لپاره نو ان شاء الله نیکسټ ټایم وی ار هوپفل چې تاسو دا فل فلیج یو انټرنیشنل ایونت ان د فارم کې مو تاسو دا مردان سوپر لیگ تھینک یو سر